हल यंज़ुरून इल्ला अन यअतियहुमुल्लाहु फी ज़ुललिम मिनल गमाम वल मलाइकतु व क़ुज़ियल अम्र व इलल्लाहि तुरजउल उमूर। सल बनी इसराईल कम आतैनाहुम मिन आयतिन बय्यिना वमन युबद्दिल निअमतल्लाहि मिन बादि मा जाअतहु फ़इन्नल्लाह शदीदुल इक़ाब। सलोरम किस्म द तरगीब इलल जिहाद शुरू। हल यंज़ुरून इल्ला अन यअतियहुमुल्लाह पास जिहाद वर सरो कई ज़कदा द अल्लाह ताला द अज़ाब पे इंतज़ार और द अल्लाह द फैसले पे इंतज़ार दी पास जिहाद वर सरो कई आयात मुबारक के माँ तौजियात करो मुख्तलिफ इल्ला अन यअतियहुमुल्लाह अवला तौजी मंगदा कड़वा च बस दाद मुतशाबिहात न दे ध्यान द बारी ताला खबर मत हुई बदे के या नूर तौजियात मंगा कड़ो आखिरी तौजी मंगदा कड़वा चदा हस्ब एतिक़ाद यहूद हस्ब एतिक़ाद यहूद आई के मुशब्बिहा पागई के मुशब्बिहा दा गैर एतिक़ाद मुताबिक वेली आगा मुशब्बिहा आप दे बांधे कायलू अल्लाह ताला रात लल गई बशान मखलूक नबिया बमाना दाशी हाल यंज़ुरून आदे इंतज़ार में कहीं इल्ला यअतियहुमुल्लाह मगर दा चराशरी अल्लाह ताला बशान रात लोग मखलूक दैगा कीदे मुताबिक चिद्दई वही मंग तदे अल्लाह ताला राशीद मखलूक दरात लो बशान दा अल्लाह ला तशबीह वर कई द मखलूक दरात लो सरा जगदई वही चराज शीदई ता अल्लाह ताला फी ज़ुललिम मिनल गमाम पास शोर की दो हरियजुना तमाम अल्लाह अल्लाह वल मलाइकतु देखिए दुआ क़िरात दी वल मलाइकतु के और बिनाबर क़िराअतैन चदीन दुआ तौजियात दी यौ क़िराअत बदे के द रफ़्अ दे द्वेम क़िराअत बदे के द जर दे यौ क़िराअत द रफ़े नुमानदा शुआ हाल यंज़ुरून आदे इंतज़ार में गई इल्ला अन यअतियहुमुल्लाह मगर दा चराशी दैता अल्लाह ताला शानदारात लो द मखलूक दैदा की दो मुताबिक फी ज़ुललिम मिनल गमाम पासोरो के दो अरियजना वल मलाइकतु और राशी दैता मलाइक द अज़ाब दई खुदा मलाइको पर इंतज़ार दी दैता मलाइक द अज़ाब राशि कलच क़िराअत द रफ़ शो नो क़िराअत द रफ़ के बिया तौजीद अदा चराशि दैता मलाइक द अज़ाब न चिदई इंतजार दा अल्लाह ताला दरात लो कई तशबीह वर कई जिहाद वर सरो कयो चिदई अज़ाब मलाइक वाड़ी न जिहाद वर सरो की च अज़ाब के राज द्वेमा तौजी
بنا دا پا قراءت دا خفص او پا قراءت دا جر باندے فی ظلل من الغمام والملائکتی فی ظلل من الغمام والملائکتی نمانا بداشی حال ینظرونا دای انتظار نکی دا کافر اللہ ایاتی یوم اللہ مگر دا چراشی دی تا اللہ تعالی پشان در اتلو دا مخلوق حسب اعتقادهم فی ظلل من الغمام پاسورو کے دوریزنا والملائکتی او پا پرشتو کے او پا پرشتو کے چی دوریز سورے وی او پرشتی ور سر یو پاپل خوارا روانیو دیتا اللہ تعالی راشیدت پیخواندا دی پہ انتظار دی تب بازی کنا کڑی بے سنی وہ دو وحی پہ انتظار بھئی کڑی بے سنی وہ دو وحی پہ انتظار بھئی دیم پہ دی انتظار دی چی موسیٰ خد اللہ راشی پشان درات لو دو مخلوق او یو خواہ بالخواہ دینا پرشتی ہوئی فی ظلل من الغمام والملائکتے اس پوش بکوانا نو کڑی دی سلی دی مثال آغا ریاکار مولا دا دینن وقت تا سوری دلے سپینا پگڑی چولیا دا خزو دا سڑوں پا مینس کی چگر دیا دا خلق و پیغمبر چلے نا آغا دل کا دعا کیوئی اللہ آجا آجا اللہ آجا آجا اللہ ہم تیرے پاؤں کو پکڑتے ہیں نعوذ باللہ اللہ ہم تیرے دامن کو پکڑتے ہیں اللہ اللہ آجا آجا نام دا آغا یہودو بچے ام پی جان خلق خبکیر حال ینظرون او کچا کڑتو کنو بیا با والا مشرانو کتابونا خیم دمرا دی واوری بیا حال ینظرون الا ان یاتی یوم اللہ حال ینظرونا دی انتظار نگئی الا ان یاتی یوم اللہ مگر دا چراشی دیتا اللہ تعالی فی ظلل من الغمام پاسورو کے دوریزو والملائکت او پا ملائکو کے تاسو باولو دلی دی مبتدعینو ترو سپورے بوے شیخ الاسلام امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ بے دروغ جوڑول اسم جوڑی پدے مردان کی سب غیرت اشتا چھ شیخ الاسلام امام ابن تیمیہ خلاف کتابونا چاپ کئی اور امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ ابن قیم بدنامی چھ دا مجسمونو او دروغ تاریخ راغست دے ابن بطوتے بدنام کڑے دے او ابن تیمیہ بدنام کڑے دے چاگوے چھ ابن بطوتوی سے دمشق لالم او چھ کلماؤ قتل نوے امام ابن تیمیہ وے چھ اللہ نزول کئی اسمانی دنیا تا او دبارا پوڑائی نوے اخکتا پوڑائی لرا کشو چھ داشان دی نزول کئی نوے دا دا مجسمون واللہ لرے دا مخلوق شانتی نزول ثابتو الان کی دا دروغ پا دیبان دے ابن بطوتام بدنامو پا دیبان دے ابن تیمیام بدنامو رحمہم اللہ او آغا دا کفر نسبتونا بے کول تردی پورے چھ دی کیفی کے بدت یانو کتابو لکا بریلیانو لکا ادھے دولم برو پیور سرد دستخطی کڑی دی امام الزنادقہ ابن تیمیہ امام الزنادقہ ابن تیمیہ نومی ورلدہ کے خود امام الزنادقہ ابن تیمیہ او باغی کی ابن تیمیہ تا مجسمہ ہوئے باغی کی شاہ اسماعیل شہید تا رحمہ اللہ تعالی شہید پزائبان دے قتیل ہوئی مردار ویغام مردار ہو چھے ابن تیمیہ پا مسئلہ کو او آغا دا کنزلو ناو دا دروغ نا ڈک دے چاہ شکی من بے ہوتا ہو آغا امام الزنادقہ کو نمبان دی کتاب لکلے پا دیو چھے ابن تیمیہ بدنامو
چې د چا ویډیو موجود ده کتا کې غیرت د الله په ذات پاک عقیده باندې او تا کې د مجسمه خلاف غیرت نو تا بدغه مجسمه چې د منبر د پاسه چې د هغه ویډیو او آډیو موجود ده او چغې وي الله آجا آجا हम तेरे पाँव को पकड़ते हैं नऊज़ बिल्लाह تا په دې غیرت کړو او غیرت در کې نشتا حیا در کې نشتا صرف او صرف دا پرستو خلاف بدنامول نه لګیا ہے کہ نه توحید سره کار شته نه ایمان سره کار شته کوټس په چې کم زائده تنوړی ملاوي ګنو بس هغه سره د کار ده چل کوټس دین د توحید لر کې غیرت نشتا ویلی بدی اوپر ملا چې دا الله لره چې کوم نه جسم ثابت کو د مخلوق په شان درات لو دا نیول نعوذ بالله دا ور بیا ویلو او غیرت به کړو چې امام ابن تیمیه ته په دروغ کافر وینو دی اوسنی مجسمه ته به ویلو دا به ویلو لیکن کار صرف او صرف دار ہے چې پرست بدنام کی ہر دور کی داسو دار دور کی داسی انبیاء کرام بدنامول انبیاء کرام چلاړل نو دا صحابه به بدنامول بیا ہر دور کی حق پرس اغه بدنامول لکه ابن تیمیہ کله چې قاسم نانو طویل مولا دورو نو اغه بدنامو داغه مخالفت کو شاه اسماعیل شهید داغد قابل یو سالار اگر اغه نو اغه بدنام کو ایو قابل قاسم نانو طویل دارنګ شاه اسماعیل شهید رحم الله اغه بدنام کو پدی ځای کې بیا د شاه اسماعیل شهید رحم الله ملګری کا د بنیرو کې د کوټیو نو هغه بدنامول او هغه باندې تهمتونه لګول چې کلا غلاړلو دا هي صحیح پیروکار مولانا حسین علی نور الله مرقد اوراغه نو هغه بدنامو هغه بس به کنزل کول چې کلا مولانا حسین علی لړ نو هغه ځان له مسبرک مشرک او بیا د هغه شاګردان بدنامول نو اوس دا شاګردان چې دنیا نه لاړل شیخ د پینډي نو کله کله کباړی را پاسي دا زمون مشر دا زمون مشر د نوبل کباړی را پاسي زمړای زوړ کار کوا ستاره دې سره سویمانه زوړ کار کوا نو هغه ځان ته منسوب کړي او یره جوړ مخکلي خو دا وسنی پنځپریال لګي ان شاء الله چې مونږ لړ شو نو زمون شاګردان بر سره داسې کار کوي چې ان شاء الله مونږ به در باندې کوو او دک کسي بور سره کوي مونږ به بقای کا او بیا به ان شاء الله تاسو نه پس الله نور پیدا کوي تاسو به خيو بقای پوهه دایدا شاته دا ټول مردا شان ته اوس وای کنه وای شیخ القرآن رحمت الله علیه خسړو ها پندای شیخ وای خسړو خدا اوسنی خندي پوهه نو سمې ده دا غریبانو بسو مرز ده کده د یقیني سره کار نو چې چاپ بر ملاوي الله آجا آجا ها نو بیا بیا هغه ته نسبت کړو باقي دې سره کار نشته الله درو سبکینی ځان بنا غرض کی چې خزه خو دین نه خبر او هغه حق پرس په بدنامي کله بدایي کی یا رب ازي خلق راو تیرے تبلیغ نہ من تراشه چتی نه منی کزی نه راشه چې دا کتابونه یو بل سره را برسره کو چتی نه منی او کزی نه من خودم را دا چې زی غلطی ته غلط او موته چاندی اصوله ته ول تیل لګي بس صرف تم را ته چاندی اصوله ته تیل لګي او مونږ نه په سر تار لرو نه په چاکار لرو دا الله دین سره موکار دی که څوک چاندارا کوي راځي کی که نه را کوي نه دی را کوي او زدا داوی سره وام چې په دې مدرسه کې لا تبلیغي او روپۍ نه ده لګېدلې الحمدلله نه ده پوه دا نو هم زمارونه دي حکومت څوک دا کوي چې تا مدرسه دا غي په چاندو چالو لیدا زما په مدرسه کې لا یو روپۍ کې ما ته یو تبلیغي راځي زما روپۍ درکړه دا لګېدل نه لګېدل خو زداوام چې کم کار صحیح کوي هغه ته صحیح وای او کم چې غلط کوي هغه ته غلط وای او دا مو آیا چې تا په دغه پر پټوي لګولې دي او سبا ما ته کم نه نور منسوب کې او ځان نه دې صبر جوړ کړل لکه کباړیا نو کار
هل ينظرون إلا أن يأتي يوم الله في ظلل من الغمام والملائكة دو قول شو او دو قول دو قراءت سرا دو توجیات شو بلا خبر وقت د مجیت د ملائکو دا کم وقت مراد دے والملائکتو خدا آغا توجیه کی رازی چکل قراءت در رفی شی نسبت د مجیت بوشی ملائکو تعالی انظرون الا یاتی یوم اللہ وقت د اتیان د ملائکو وقت د مجیت د ملائکو دا سشے دے ملائک بکم تے مرازی دا غی وقت بسی یو قول دا دے چه دا با پرز دا قیامت باندر آزی او دا قول دا جمهور دے والملائکتو نمانا بدا شیلہ یاتی یوم اللہ فی ظلل من الغمام والملائکتو اے یوم القیامہ دویم قول دا دے دی انتظار نکئی اللہ یاتی یوم اللہ دا چراش دیتا عذاب دا اللہ تعالی فی ظلل من الغمام والملائکتو عند الموت نو دو قول شو یا اتیان او مجیت دا ملائکو دے یوم القیامہ یا اتیان او مجیت دا ملائکو دے عند الموت او دوالا قسم خلق سارا پرشتے رازی نیکانو سقام رازی پا وقت دا مرگ کے او پا وقت دا زنکدن کے او بدانو سقام رازی پوئی بنشو بدانو سقام رازی و نیکانو سقام رازی نیکانو سقا چراشین وردوئی ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون زیر ورلور گئی وی خفا نشے انہیں اریگے غم جن نشے زیر داغ جنت حاصل کا کم چیا تا سروا دا کولشوا او بدانو تا امرازی آغا بدانو تا پا وقت دزن کدن کراشی یضربون وجوههم وادبارهم ایل شام وینو ایل مخموی شاء او مخور لوی وردوی اینما کنتم تدعون من دون اللہ شاب ہوا یا اس ہوا یا اتاجب دا اللہ نما سوا نور چا ترا مدد شوی دا اللہ صفات دی ورکول چالم الغیب دی ورتوی تاوی چرا رسیو دا مشرق او دا مغرب ناوری چرت دی شاب اوس آغٹے مورتوی چرت دی نو دی بدان دی نو حال ینظرونا دی انتظار نکی اللہ یاد یوم اللہ دا چراشی دیتا اللہ تعالی یعنی پیسر دا اللہ تعالی یا عذاب دا اللہ تعالی پاسورو کی دو ریزنا والملائکتو راشی دیتا پرشتے پا وقت دا مرگ کے وقضی الامرو او پیسلو کلیشی دا معاملے پیسلو کلیشی دا کار نو الامر نا مراد بنابر توجی اول چکل وقت دا مجید یوم القیامہ شی نو وقضی الامرو فیصلہ دا قیامت مراد دا وقضی الامرو او بنابر توجی ثانی اللہ اکبر چکلا وقت دا مجید دا ملائکو عند الموت مراد شی وقت دا مجید دا ملائکو عند الموت مراد شی نو چکلا آ مراد شی نو بیا بنابر دا توجیبانے چدین وقضی الامرو پیسلو کلیشی دا مرگ پیسلو کلیشی دا کار چن نیٹا دا انسان رانیز دیشی دی انتظار کی چی بس پیسلہ جو کلیشی دا عذاب وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورِ
او خاص الله تعالی تا واپس کولې شي ټول کارونه یا واپس بکلې شي ټول کارونه دی باندې یو اشکال راځي هغه اشکال دا دی چې ولی پرز د قیامت یا په دغه ځنکدن وخت کې الله ته کارونه ټول واپس شي نو مخکې د الله په کیسه نو سره ولی مخکې دا ټول کارونه د غیر الله وسه وإلى الله ترجع الأمور یو اشکال دا راځي چې ولی دا کارونه د غیر الله دا خدای ویل چې مخکې بل څه وو الله ته واپس شو دا ظاهر اشکال راځي وإلى الله ترجع الأمور علامہ ابن جوزی رحمہ اللہ یو جواب کئی وہ یو جواب دا دیں چدی کے اصل مراد چدیں اور خبردارے دیں چو واپس بشی ټول کارونا اللہ تعالیٰ تیانی در ټول کارونا بدلب بیا اس اللہ ورکئی دا دار العملو نو تالے دا کارونا اختیار در کرو دا دار العملو اور اس چدنو کارونا با اللہ تعالیٰ تو واپس شیبت اعتبار الجزا زکے چھ اللہ مجازی دے اللہ مجازی دے واللہ بے بدلور کہنو دا مانا مراد دا مانا مراد ندا چھ دا کارونا مخید بل چاہو اس اللہ تو واپس شونا نانا دویم جواب دا دے اللہ اکبر علامہ ابن جوزی وی دویم جواب دا دے ہر کلا چس خلقو دا غیر اللہ بندگی کولا او افعال دا باری تعالی اغدا غی نسبت غیر تکو دا غی نسبت غیر تکو نم پا وقت دا زنکدن او پا وقت دا قیامت کے باغ پردل لرشی او کم چه غیر اللہ تا نسبت شو دا غی نسبت با اللہ دوشی خواندو کم ماتا گورا ماتا دل دا خودی دیانے کنا سوئی یارا زوی والا ورکی اللہ تعالی نوئی دا پا ما باندی